دا خلک میدان هوایی کې د دشمن څخه د چرخه کې د دې د ترمیم په ځای کې ان شاء الله جوړی دي ولاړ دي ان کام دی ولې لړ تخریب ول وسی خو ان شاء الله کې دې چې تر لړ تخنیکی ستونزې ان شاء الله ولسته مشکلات حل فصل دا دې وسم جای دین ان شاء الله د لی حضور لري بس مکمل لم جای دین الله سره غنیمت مطلب پتو غوړل دا د دې تعمیرګاه په اصطلاح د دې ترمیم ځای دی د دې چرخه کې او تیاری مکمل پاتې دي یو دوی چرخه کې دلته دی یو دانه جی ټبل ځای ولاړه ده انشاءالله هغه په هغه سالون کې هم تقریبا د تیارو ټول امکانات دي داسې دا مکمل د تیارو اسباب دي چې تقریبا دا د هوایي ځواک لکه چې انشاءالله ځای دا مکمل د تیارو بالونه دي او څرخکو بالونه دي دا تاسې د نردې مشاهده کوئ دا مکمل د تیارو اسباب دي